الا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. رب العالمين قرآن حکیم کی فرمائی کہ اللہ پا ذکر و پا یاد باندے دے انسان پا ذکر کی اطمینان و سکون و خوشحالی رازی. نن زمانہ کے ہر انسان وید پریشان ہے ما سو کوئی دل سکون رات نشتا سو کوئی مال و دولت میں دیر دیکھو ظلم مطمئن نہ دے ظلم خوشحال نہ دے. اللہ پاک دیر آسان نسخہ خی اور دیر معمولی رکوٹ علاج خی کہ تاسو اللہ یاد کے دا اللہ ذکر کوے دا دل سکون و اطمینان و خوشحالی بدر تا پیداش. دا انسان دا وجود دا دو سی دنو نجوڑ دے یو تا بدن وی جسم او بل تا روح وی. کدا انسان دے بدن کی دا روح وی دا تا جم دے وی او کا روح پا کنینو بیاور تا مل وی. دا غلا سون دی پی دی سترگی دی غوگون دی چی روح پا کیوی کار کئی ام ستالاس کار کئی ام دیخ پے کار کئی ام دسترگے کار کئی ام دی دماغ کار کئی ام دی خلق قدر کئی بچی دی عزت کئی. او کدے انسان دا دی وجود نروح اوتا نو بیاورتا مڑے وی مردہ وطا وی جنازہ وطا وی دا مڑے بکلخ خیگی یرد دی مڑی دا جنازے سوخ دے علاقہ خدای مو بخوی مڑی واقش جنازے واقش تا اگر خوگ نو میں ختم شو اعلان چھے کئی بیادہ نوی چھے فلان کے خان یا فلان کے مولی سیب یا فلان کے مشر اگے اچھت کو نا جنازہ مڑی نو میں بیا بدل شو او مغا لاس دی او مغا خپی دی او مغا پوزا او مغا دماغ او چھے روح پکی نشتا ختم بیسو قدر و عزتم نکی اغا خپل بچی اغا خپل خزا چی ورپس چغی وی جاڑی دا جنازے چی کم وقت مقرر دی دا غین پینزہ منٹر استو کولی نش حلکا وی خرابی گی شپا پی متی روا حلکا شپی تیما پی پاتے کوا گوری خراب بشی سخا بشی دا مڑی اغا خپل بچی پی بیا تنگی اغا خپل خزا پی تنگی اغا خپل وارثان پی تنگی اغا خپل مختدیان و اغا خپل مریدان و اغا خپل شاگردان پی تنگی ویزر مقبری ترسوی او دا نبی علیہ السلام وینام گوری رونو دا غصیده دا اولی روح تلا چی روح پا کیو پا خشتا فوم که بسترک پروتو بالختون ورط پراتو ایر کنڈیشن تا پروتو پا کیو تا چالو دے او چی روح تیوت اغا معمولی غند کفن که نو تا تولیشتا نو تا بسترشتا پا کٹ که و تا پوزکی چولی چی جنازی تیوڑی نا پوزکی دا پاس دے پا نری غند کفن که پروت تی نا بستر اغا عزتمند چی نیم گنٹا یا دو گنٹی مخ که جم دیو نو فوم و تا پروتو بستر و تا علا پرتوا او چی دو گنٹی پس ساتی و تلا نو پا پوزکی دا پاس پروت تے نرے کفن تے تاو دے بالخ نشتا بالخ نشتا او اغا خپل اعلا قیمتی کٹ کے مقبرے تنوڑی دا جماعت نوی دا جنازے کٹ والا روڑے دا جنازے کٹ کے واچے او مقبرے تے اس بیا چے قبر کے واچے التا گدے نشتا بالخ نشتا بستر نشتا خورو کے پریوت بالخ دا خورو دے دا ولی رون روح پا کی نشتا پتاو لگی دا چی اصل روح و روح که روح پا کیوی ذتمندمو قدرمنمو خلقیم قدر کو پا کی مرت چالو ایسی مرت چالو ہو چی روح دیو دا طولی ذتو نختم دا غرنگی رونو دا دی دنیام یا وجود دی جسم دی یا وی روح دی
کدا روح پکې او دا کائنات دا دنیا دا زمکا اسمانونه به جمدی وی عزت به وی قدر به وی دا الله پنیز دا مخلوق پنیز خو کاغه روح تی وتا دا عالم او کائنات به مړش ځکه انسان نه چې روح اوځي او مړشي دا کائنات به مړشي دا اسمانونه به مړشي زمکه به مړشي انسانان ارس ختم اس دا دے دنیا دا انسان روح خو منگ پی جنو یو پٹ لطیف غند شیر پا دے وجود کے پٹ پروت تے اللہ تے خبر منگے پستر گنینو خود دے عالم و دے کائنات و اغا روح سا شیر چی اغا پکی وی جمدی بھئی او کا اغا پکی نی دا بمڑی بھی اغا دا دوار و جہان و مبارک سردار منگ تخی فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ تر سوچ پمخ د ازمک د اللہ نم یادیگی دا اللہ ذکر کیے گی نو دا کائنات او ازمک او اسمانونا او دا دریابونا او دا اون بوٹی دا با جمدی وی او کدا اللہ نم دا اللہ ذکر تے ختم شو دا کائنات او اسمانونا او ازمک دریابونا غرونا دا با ملش روح دا اللہ نم دے روح دا اللہ ذکر دے چیغوی جمدی چیغنی قیامت براشی دا اللہ ذکر ختم اللہ با قیامت را دی چی پا مخدز مکا اللہ اللہ نبی لکے گی او دا اللہ نم چی ترسو یادی گی قیامت بن را دی قیامت ستا وی اللہ نم اوت روح دے اغتی اوت بس دا کائنات مرشو حدیث پاک کی را دی قرآن کی را دی قرآن کی را دی چی دا غرون بلک دا مالو چو پشان والو دی دریابون ختم اسمان با ٹوٹے ٹوٹے دڑے وڑی شی زمکا با ڈکرے ڈکرے شی دڑے وڑی بشی آر سب تس نس شی پا مخد زمکا انسان حیوان اس شی با پاتی نشی ٹول با ریزہ ریزہ بشی ریزہ ریزہ حبا ام منصورا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی فجعلناہو حبا ام منصورا لکا دروازہ چھ کولوی او دا دنور دا شعاتا تا پکخکاری دا سی نری نری دا سی ذرات تا تخکاری چی دنور نا دروازه سلی کلو که بارگوری کنا دا نری نری ذرات تا تخکاری دا اطول عرص با دا قصی وارو وارو ذریشی پستر گو بمنخکاری ولی روح پک ختم شو حدیث پاک کی راضی دا هر شی روح شتا گواری چی اغا روح پکیوی جمده بی چی تی اوت مل بی وی دا روانی و بدا اللہ ذکر کئی کردام اللہ یادی او چی کل ادری دی دا اللہ ذکر بن شو چی دا اللہ ذکر بن شو سمودا پس اغاو بس خاشی بیا بین کئی دا جامعی چی دا موتا غستی دی دام دا اللہ ذکر کئی ام من شیئن اللہ یسبح بحمده ولیکن لا تفقهون تسبیحهم اللہ قرآن کی فرمائی ہر شید اللہ تسبیح وی دا اللہ سنہ و صفت و پاکی بیانی خود تاسو پہ نپوئے گئے قرآن کے اللہ فرمائی دا جامم ستا دا اللہ ذکر تسبیح کئی سبحان اللہ الحمدللہ وی او چے کلے دا اللہ ذکر بنش و سخاش و خیرنش و بوئی با کئی انزی با علا برا اللہ ذکر شروع کئی پا دریاب کے کبانم اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کنو دا خکاری پا جال کے بین خلی پا دے ہوا کی دا مارغانم اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کنو دا خکاری پا جال کے بین خلی شن بوٹے اللہ یادی او چے کلے دا اللہ نم بن کنو دے با اچھ شی چے اچھ شی دا اللہ نم بیا نوی دا بیا ختم بن شی نرونو پا دے کائنات کی دا اللہ دا نم لکا دا روح غند تاوی گرا تاوی گی دا دا کائناتو سا دا دے روح دے چی ترسووی جم دی اچی نیمڑا بی سینسدان وی وی دا زمکا ما را ٹنگا کلی دا دنیا پا ما بادا نا کدا ما سینس نی دنیا بروانی زمیدار وی نیرا دا عرصو پا ما جم دی دی کدا والا غلو نکرم او دا خلق ڈوڑے و نخوری جن بیدک کمی وی باغوان وی نا دا خوزا والا دا قسم قسم میوی باغونا ور لکرم و خصمانی ایکوم کدا نکوم پتش روڑے کار نکی گی ال تا کارخانی والا وی جامع والا زجوڑو بجلی والا زور کوم کٹا و بستر والا زتیاروم
که زما خدمت نی دی جم دی نشی پاتې کېدی. مون وایو قمقلو ټول دروغ وایې. دا خو له دنیا اسباب دی، اصل د دنیا آبادی د الله په نوم او د الله په ذکر ده. که د الله نوم او د الله ذکر کېږي، سینسدان بم جم دی وي، ډاکټر بمی، کارخانه بمی، ځمکه بمی، اسمان بمی، خو که د الله نوم بند شو نه به ری دا سینسدانی، نه به انجینیری، نه به زمینداری، نه به باغوانی، نه به مولی، نه به امی، نه استاد او نه شاګرد، نه غر او نه ځمکه. خبره کم ځای له لاړه، د الله نوم له د الله ذکر له لاړه. ګورئ وروڼو، یو مثال دله درکوم. سړی چې کور جوړوي چاله جوړوي د خپل ځان د اوسېدو دپاره، دې له نه جوړوي چې ماشی پکې ګرځي، مچان پکې ګرځي، مږې پکې ګرځي، دې له څوک کور نه جوړوي. دا پکې هسې بې سوسېږي. دا خو ستا د برکته چې ته پکې یې، نو ماشی هم پکې دي، مچان هم پکې دي، پوټي درنه غورځېږي، هغې له مرغۍ هم راځي، هغې پوټو له منګکان او هم راځي، پکې سوړې موړې جوړې کړې دي. ستا د برکته دلته ژوند تېری چې ته یې پکې څوک مږو له منګکانو له کورونه نه جوړوي. او چې کله د انسان ژوند په یو کور کې ختم شي، وي دلته نور نو سم، نو بیا هغه کور پرېږدي، که روانېږي روانې کې ختمېږي، مږو له نه پرېږدي، ماشو له مچانو له نه پرېږدي. چې ته تر څو پکې اوسېږې، نو آباد به ساتې. چې ته نه اوسېږې، نو دا ماشو مېږو مچانو پیشوګانو له څوک کورونه نه پرېږدي. دغه رنګه چې مسلمان په دې مخ د ځمکه یو الله الله وایي، دا مخ د ځمکه به آبادي، دا کافر به هم درسره اوسېږي. دا د کله مږو منګکانو د مارانو لړمانانو د مچانو په شکل خلک دی. ستا د برکت هغوی دا ژوند تېری. او چې مسلمان ختم چې د الله نوم ختم شو، دغه منګکانو دغه لړمانان او خاماران کافر به بیا الله پرې نه دي، په یو ساعت به ځمکه تس د سوروانه وي. نو د دې روح د الله ذکر دی. الا بذکر الله تطمئن القلوب. او چې څومره د الله دا نوم یاده، هغمره به ستا په زړه کې خوشحالي راځي. عبادت الا عبادت ته چې د الله یاد پکې وي، ته چې مونځ کې او د الله د رضا دپاره کې، نو دا مونځ به دې قبلېږي. روژه چې نیسي په دې خیال چې د په الله خوشحاله کم ثواب شته، حج په دې خیال کې چې الله پې خوشحاله کم نو ثواب شته، زکات په دې خیال ورکه چې دا الله فرض دي چې الله پې خوشحاله شي، د عبادت ته ثواب پکې شته. او که د الله نوم د دې عبادت نه اوت رسم ته جوړ شو، مونځ د الله دپاره نه کوې، وبال شو، هسې رواج شو. زکات د الله دپاره نه ورکه، خلق چې ووایي چې دې زکات ورکوي، مالدار دې پیسې ورسره شته، مصیبت شو. حج دې له نه کوې چې الله خوشحاله شي، چې خلق راته حاجي صاحب ووایي. روژه دې له نه نیسي چې الله خوشحاله شي، چې خلق ووایي چې ښه روژه ونیوله. رونو هغه عبادت عبادت پاتې شو، چې د عبادت کې د الله نوم نشته، د الله ذکر نشته، رسم شو، هسې یو رواج غوندې شی شو. او دا زموږ د عام معاملات چې موږ تجارت کوو، په دې خیال یو سړی دکانداری کوي او تجارت کوي چې زه پې د حلال رزق وګټم، د خپل ځان او د خپلو بچو د خپلې ښځې ګاونډیانو یې سم پکې وکړم، د مزدوري سم پکې وکړم، د نو ګوره عبادت شو. هلکه پټی کرم، غنه به پکې وشي، مارغان به مخوري، مرغۍ او زه به م وخورم، زما بچي به مخوري، او زکات به هم پکې ورکم. ګوره ستا د دنیا دا کاروبار عبادت شو. یاره زه دا تعلیم کوم، زه به نوکر شم، ځان له به تنخواه ګټم، په هغه تنخواه به خپل ځان او خپل بچي او حلال رزق به ګټو، عبادت به هم پکې کوو، ګاونډي سره به هم ښه سلوک کوو، زکات صدقه خیرات به هم پکې کوو. هغه نوکري او هغه تعلیم د عبادت شو. نو که په عبادت کې د الله ذکر نی، د الله یاد نی، دا رسم رواج شو، ثواب نشته. او که د دنیا په کارونو کې ځان سره الله یاد کړه، دا هغې نه عبادت جوړېږي. نو اصل څیز رونو د الله نوم دی. ګورئ او ډېر حضرت موسی علیه السلام د الله نوم، خو که څوک الله الله وایي، که څوک سبحان الله وایي، که څوک الحمد لله وایي، خو چې الله پې یادېږي، که د قرآن شریف تلاوت کې دا ټول ذکر ذکر دی. و آسان ذکر چې دا مونږ یې په ژبه وایو، لا اله الا الله. حضرت موسی علیه السلام د الله ذوالجلال نه تپوس وکړ، وی ماته یو داسې شی وخایه چې زه پې تاته در نږدې شم. وی دا کلمه د لا اله الا الله وایه، لا اله الا الله.
د عبادت لایق ما سوا د الله نه بل څوک نشته. دا وایه اور ته وای وی پروردگار دا ټول خلق وای ما ته داسې شیو خا چې بل څوک نه وای او زه وای ما وی اے موسی کدا زمکه اسمانونه دا ټوله دنیا د تلې په یو چابړ کې واچه او دا کلمه د تلې په بل چابړ کې واچه د دې ټولو نه دا درنه ده. د الله نوم کې عظمت لوی ده. یو حدیث پاک کې راځي حدیث ته بطاقی ورته وایي د قیامت پر ورځ یو سړی دی نبی علیه السلام مبارک فرمایي څلور نیمې شلې دفتره به د هغه د ګناه ډکي یو کم سل یو کم سل دفتره به د هغه د ګناه ډکي او یو دفتر به دومره وي که راخوري کړي نو دا ځمکې اسمانونه پرې ډکېږي دا یو به دونه او دا به یو کم سل دفتره به دا به د ګناه ډکي یو دفتر به د نیکو وي نو چې دا نیکي او دا ګناهونه وله په تله کې ورواچئ نو ښکاره خبره ده نیکي یو دفتر دی او ګناهونه یو کم سل دي ګناهونه به درانه شي او نیکي به سپکه شي اعلان به پرې وشي چې دا سړی جهنم ته روان کړي جهنم ته به روان کړي چې جهنم ته روان کړي او دې سمنځ لاړ شي نو رب العالمین به فرشتو ته حکم وکړي دا سړی واپس راوګرځه چې راوی ګرځئ یو فرشته بوله یو رکوټې غوندې کاغذ ورکړي وی دا یو رکوټې نیکي ستا پاتې ده دا د تول نه پاتې شوې ده دا واخله او دوباره لاړ شه چې دا تول د لبیو وکړي او دا نیکي م دله په هغه نیکو کې واچئ دا چا درکړه دا الله راکړه ښه دا ستا رب راکړه دا ستا رب دا وړه نیکي راکړه رب ما هذه البطاقه رب دا رکوټ کاغذ څه شی دی دا خو پوټېنې غوندې یو ګوته کاغذ دی الله نوم چې پې لیکلی شوی خو د ګوتې د بند نم رکوټې دی دا پوټېنې کاغذ او دې خوا ته یو کم سل دفتره د ګناه دا خو ډېر معمولي غوندې شی دی یاره یو ځل خو راباندې اواز وشو چې فلانکې د فلانکې زوی د جهنم ته ځي نو اوس به بیا زما ګناهونه او نیکۍ تللې کېږي دا پوټې کاغذ څه شی دی نو بیا به زما متعلق آواز کېږي چې فلانکې د فلانکې زویر جهنم ته ځي دا خو بیا رسوایی ده وی نه لا ظلم الیوم ظلم ورځ نن نره ظلم به نه کېږي دا دنیا نره چې هلته ظلمونه کېدل ظلم نه کېږي واپس شه دا رکوټې نیکې درله تلو د نازله نه به دي واپس شي زړه به نه بیا به وله آغا سلور نیمی یو کم سل دفتر د گناهونو د تلی پا یو چابلی که واچه او آغا یو دفتر با اولا تلی پا بل چابلی که واچه گناهونه بیادرانه دی آنی که اسپکه دا دا آغا پوتینه کاغذ براو باسی آغا با اولا دا آغا نیکو پا آغا تلی که ورواچه نیکه به درانی شی او گناهونه به اسپک شی وقتی پی آواز دا دوزخی شویو اوس به پیواز د جنتی وشي فلان کې د فلان کې زوی هغه د جنت ته روان شي دی به خوشحاله شي وی د لوی غم نه خلاص شم اوس الله نه ګوره یو شی پټ نه دی خو الله د دې پوټې نیکې قدر درته ښایي یو شی د الله نه پټ نه دی دی به وایي رب یا ای رب دا پوټې نیک کاغذ اوس څه شی دی خو زما ټوله مصیبتونه او غمونه عذابونه ختم کړل او زه جهنم نه پی بچ شم د دوزخ نه بچ شم جنت ته پی ځم الله به فرمایي دا زما نوم الله دا الله نوم ول ذکر الله اکبر دا الله د نوم نه لوی سیز بل نشته دا د الله نوم دا الله دا نوم که د تلې په یو چابړي کې واچه او دا ځمکې اسمانونه غرونه او دریابونه بل چابړي کې واچه دا الله د نوم نه نه درنیږي خدا الله په نوم کې وزن یو خو ته به وای هلکه دا الله نوم خو درته لکی چومره دې خو وزن نشته نه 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 دا ظاهري وزن نه دی څومره چې ستا په الله یقین ایمان زیات وي اخلاص زیات وي هغه مره په دې کې به وزن پیدا کیږي دیکھ طاقت به ته پیدا کړې وزن به ته پیدا کړې د الله د نوم سره هغه محبت او مینه تعلق به ته برابره اخلاص به پکې ته برابره
نو چې تا پکې هغه خپل اخلاص برابر کړ، د الله په نوم د یقین برابر کړ، الله سره د خپل جوړ برابر کړ، د الله د نوم سره دې کې وزن پیدا شو، بیا ردی مقابله ګناهونه نشي کولی. که داسې د نکړل بیا وزن نشته. زما وروڼو، د الله نوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې یو صحابي دی، نوم میر یو صحابي دی د نبی علیه السلام په زمانه کې، او نوجوان را کوټې دی، خدای زما د بعضې به خبره هېره شي. هغه نوم میر شو، مکه مکرمه کې مسلمان شو. چې مسلمان شو جناب، نو پلار د کوره اوویست او جامې اتې اوویستې، پرونډې کمیس او پرتوګې دې دواړه اوویستل. ها ته مسلمان شوې، خپل دین دې پرېښود، کور نه بار وشړ. دا مور ډېره رحمدلۍ مور، مور یې خو پلار ته ولوی چې دا مسلمان دی، دا غوراګیر کوي وها، نو ویم وها او بربنډې کو د کور نه اوویست. د دې مور پهلې غوندې رحم راغی، نو د مور د پلار نه پټ غوندې یو سادر والا راواغېست، وروی غوردو پټ چې د کور نه خو مشړلې بربنډ دی، بیا هم بچې دی، سادر یې ورک را کوټې سادر و د په میان نیم کې نیمې د ځان نه لنګ کړ، عورت یې پې پټ کړ، او نیمې په دې اوګو راواچو، او نیغ لاړ د مکې مکرمې نه مدینې شریفې ته ورسېد، د نبی علیه السلام خواله ورسېد. وی د جومات خوله کې به ناستو او ذکر به کو، لا اله الا الله، لا اله الا الله، د جومات خوله کې به ناستو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی نبی علیه السلام ته فرمایي، د الله رسول دا فلان کې ریاکار نه دی، چغې جوړې کړې جومات په خوا کې ناستې خلکو ته ذکرونه اوری، لا اله الا الله اوازونه په زوره کوي، دا ریاکار نه دی، دا بند کا پټ دی وای. نبی علیه السلام وفرمایل، عمره دا ریاکار نه دی، د الله سره مینه ده، الله خوښ دی، ځکه د الله نوم یادی، ریاکار نه دی. بس خو چې د نبی علیه السلام د خولې مبارکې نه وختل چې ریاکار نه دی، او دی د الله سره مینه لري، او ځکه الله یادی د الله نوم اخلي، لا اله الا الله، الله الله. نو جناب بس بیا به صحابه ورته غږ نه کړ. د تبوک په غزا کې دی شهید شو، مړ شو. چې مړ شو نو نبی علیه السلام د شپې خاخاو، جنازې د شپې وشو. چې کله یې خاخاو که نه، نو د دواړو جهانو مبارک سردار په خپله وله قبر ته کوز شو. اوس قبر ته څوک د خپل زوی او د پلار هم نه کوزېږي، په خپله کوز شو. او حضرت ابوبکر او عمر ته وایي، وی تاسو دې ونیسئ مالی راکئ، اکابر صحابه. نو حضرت ابوبکر او حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما دواړو ونیوه، یو د خپونه او بل د سر د طرف نه، او نبی علیه السلام لی ورکوس کو، او نبی علیه السلام مبارک په دې خپلو دواړو کونډو د پاسه کېښوده، او غیږ کې ونیوه او په لحد کې کېښوده، او دعا ورته کوي، ناشنا دعا. یا الله، دا زما د صحابي فلان کې چې دی که نه، زه ته راضي یم، الله زه ته خوشحاله یم، ته ته خوشحاله شه، زه ته راضي یم، زه ته خوشحاله یم، الله ته ته خوشحاله شه. یو صحابي سره نبی علیه السلام دا چل نه دی کړی، چې په خپلو زنګونونو مبارکو دی خودي، حالانکه لوی لوی جلیل القدر صحابه کرام وفات شوي دي، او بیا پخپله په قبر کې په لحد کې په خپلو مبارکو لاسونو خودي، او بیا داسې دعای ولا کړي، الله زه ته راضي یم، زه ته خوشحاله یم، الله تم ته راضي شه، ته ته خوشحاله شه. دا د هغه ذکر برکت. حدیث پاک کې راضي هغه خلق چې الله یادی، او هغه انسان چې الله نه یادی، د دواړو منځ کې داسې فرق لکه جمدی او مړی. په دنیا کې را جمدی او د مړی څونه فرق دی؟ مره ته وختي ویل جمدی څومره عزت یې، څونه قدر یې، د مړی سي. دغه رنګ د ذاکر چې څوک الله یادی، ذکر کوي، د الله او د فرشتو په نس قدر، او چې څوک نه یادی، د الله او د فرشتو په نس اس قدر یې نشته. یو حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي چې کله ذکر حلقه لګي او خلق لګي او ذکرونه کوي، لا اله الا الله، سبحان الله، الحمد لله،
الله اکبر لا حول ولا قوت الا بالله دا ټول ذکر دی چې دا الله نوم پکې راغی دا ذکر دی چې څوک دا ذکر کوي الله فبره په فرشتو کې رب العالمین فرشتو باندې فخر کوي چې تاسو خو چې انسان مه پیدا کوه او دا یو حدیث کې داسې راځي چې دغسې خلکو ذکر کوو صحابه نبی علیه السلام راغی په دا مینځ کې کېناست وی څه کوې وی الله یادو وی ستاسو د قسمې چې الله یادوې وی زمونږ د قسمې چې الله یادو ښه وی قسم مې دله په دې وجه در نه کړو چې زه په تاسو شکي وم زه تهمت مې در باندې خو تاسو سره کېناستم اوس راته جبریل علیه السلام راغی هغه راته ووی چې دا دغه امتیان چې دا الله یادی نو الله په دوی باندې په بره فرشتو په صفونو کې فخر کوي چې تاسو خو وی چې دا انسان مه پیدا کوه دی به قتلونه کوي وینې به تویی اخو هغه دې لګیا دي جومات کې ما یادی زما ذکرونه کوي الله ستاسو په برکت په فرشتو فخرونه کوي زما وروڼو ذکر د لا اله الا الله یا د الله نوم یادول دی باندې لا یزال الانسان رطبا من ذکر الله حدیث کې راځي چې همیشه پیدا خپل ژبه لمده وساته موږ نن ټوله ورځ په غیبتونو ژبه ستړې کړه پردې غیبت په کنځلو هم ژبه ستړې کړه لګیا وي دا سیاسي بحثونو باندې هم ژبه ستړې کړې د بل بد سپک او خپله ښه په دې مو ځان له ژبه ستړې کړې الله دپاره تسبیح پیدا کړې په 15 روپۍ په 15 روپۍ جوړه تسبیح ملاویږي او الله په یاد کړې الله یاد کې قسم دی دنیا بمخی اخرت بمخی د دنیا دا ټول خبرې د قیامت پر ورځ به پستومانه ګوري او ګوري چې د الله ذکر دی پړ کې کیناس الا زلبر مطمئنی مارا ته وخت وي هر سړی راضی را زو خپم مال ډیر دی خپم بچیش ته خپم کارخانه شته خپم ته الله نه یادې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه څومره لوی بزرگ دیر شوی دی لوی ولی الله د زمانې بزرگ لنګر به چلېده او داسې لنګر به چلېده چې وی په یو یو درستخان په یو یو وخت کې به لس دس او دولس دولس زره د میلمانو داسې لنګر به چلېده لس زره دولس زره به سهار ډوډۍ خوړه او لس زره دولس زره به ماښام ډوډۍ خوړه د سنجر بادشاه دی هغې مرید دی یو ځل راغی فراغ داسې وکتل دې میلمنو ته وي دا میلمانه دا ډوډۍ چې خوري دا د عبدالقادر جیلانی رحمت زمونږ د پیر صاحب لنګر ډوډۍ ده وی او وی دا د کومې راځي موږ ته خو پته نه لګي د کومې راځي خو بس په لګیا دي دا مریدان او شاګردان او دغه ډوډۍ پخوي او بس دا خلک راځي او خوري یې هلکه دا چې لس زره سار او لس زره ماښام دا شل دېر زره کسان در ورځې ډوډۍ خوري دې له خو بلا پیسې پکار دا خو بغیر د پیسو نه نه کېږي دې له خو ډوډۍ پکار ده غنم پکار دي نو چې دی خپل علاقې ته لاړو نو یو صوبه و د نیمروز لکه زمونږ صوبه سرحد یو لوی صوبه ده غونډه صوبه د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه لنګر ته وقف کړه ویره دې صوبه چې څومره مدد دی که ټکسونه دي یو کله دې غله ده او کله دې نوره مدن دی دا ټول به زما د پیر صاحب لنګر ته وقفي او د هغې لنګر به پې چلېږي او یو خط یې ولیکه یو رقعه ولیکله یو کاغذ لکه سړی د انتقال یا سټام لیکي که نه چې دا خبره مضبوطه شي دغه رنګ یو کاغذ ولیکه او هغه کاغذ یې جیلانی صاحب له عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته ورولیکه او په هغې کې ورته لیکلي وو چې ما ستا لنګر وکته او ډېر زیات میلمانه دي ستا او د هغې څه بندوبست به کار دی نو ما دا چل وکړو چې ما د دې ټول د نیمروز غونډه صوبه تا ته وقف کړه دا ستا شوه دا دې په خپل لنګر دې پې چلاوه چې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته هغه خط ور ورسېده نن زمانې سوکونو سونه پې خوشحاله هو غونډه صوبه راته میلو شوه د صوبې ټول مال میلو شو بلا دولت او سیزونه میلو شو هغه هغه قاصد ته ویوی دلته کېنه یو چاته وی قلم راوړه نو دا هغه خط په شا باندې هغه خپل مرید ته یو دوه هغه بادشاه ته یو دوه شعرونه ولیکل
چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد، چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد، در دل اگر بود حوس ملک سنجری. و اے زما مریدا دا سنجر بادشاہ، کستا دا دے تخو دیوازی دا یو دا نمروز سوبرا کے، کستا دا دے طول بادشاہم زما پزڑکے دمر سودائی کنا، دون پوٹے سودا دا خلا سوبا دا طول بادشاہی. نو پخوا دے بادشاہنو بے او تاج پسر، او پا غا تاج کے بے او تورا پٹا و مزیدار خشتا خلے بخکارے دا. نو اس کستا دا دے طول بادشاہم زما پزڑکے ستا مئی دا طول بادشاہ. نوی زما قسمت تے اللہ دا سے تور کی لکستا پا دے تاج کے چی دا تورا پٹا پرتا را، ستا تاج کی چی دا تورا پٹا پرتا را، زما بخ و زما قسمت تے اللہ دا سے تور کی کتا دے طولی بادشاہ میں مستا تمائی. او بیا وی نیمش پی دا اللہ دا ذکر کم خون چی ما غشتے دے کنا کم خون، نو دا غین پس دا نمروز صوبا دا یو اربش پا قیمتم ناخلم. اربش ایسا چیز کراتوی چی اربش راکا او در بکم دا یوی اربش پا قیمت دا نمروز صوبہ ناخلم. باس دا دولت او دی مال پسی غواغ سلی پا مند ترل دی چی لیو تا پریشان دی، او چی دو دی مطمئن دی خبر اخلاس دا دا مازلا اللہ مطمئن سات لی دا نیمش پی پاسم او اللہ اللہ کو چیزا نمیش پی پاسم و اللہ اللہ کوم و پدید اماز لسونا مطمئن دین استاد نمروز صوبہ دی یور بشی پا قیبتم نال دا اللہ ذکر کوا قسم دی ذلب دی خوش آلے. او کدا اللہ ذکر نکے اللہ یاد نساتے پدی اخفض لکے ندی مال کی سکونشتا، ندی پا دولت کی اتمینانشتا، ندی پا بچو کشتا و ندی پا بادشاہ کشتا. یو ڈیر لوے سالی دنوں میں در تناخلم تیرا زمانہ شوا دی اوزل ناس تو مولی سے افسر زمانگا اللہ دے پا قبر انوار نازل کی. نو ولراغ ناس تو وسرا آو وچیرا زو دیر زیادت خپے موضوع میر وقت پریشان پا گوری جی دارا تویم چی گوری دا پیسو خبر نشتا زمان دمرا پخواگا تورست باوی اگر پی خور کی بچے لیدہ فلینکوچی ملینکوچی اگر زمانہ کی نوی زمان دمرا تورستی دی او دمرا میں اٹھلی دی او دمرا میں زمکی دی او کارخانی می دی ریر مال داری ظلم مطمئن ندی ہر وقت خپے بچی مشتا مال مشتا. نو تال راغلی مولی سے اب چی مال سو وزیپا یا سراتاو خواہ ار وقت میل خپے چی سملم دش پی گولے چو بغیر دا گولے نمال خوب نرازی. گورو پخپل ہے بے دمرا مال میرے انو میں در تناخل مشہور سڑے دے کنو میرے تواقع جن تاسو بیم پی جائے خوبا دا خبر ہے. آغا جی اگیو تس وزیفہ مزیفہ خولوی داو آیا اولا با دے اللہ مطمئن او چی او دو روز پس میں اخبارو کتو نو دریاب تیزان گردو لی اخبار لگو جی پلان کی زان دریاب تو گردو خود کچیو پلا مرشو. یرا ماوی واقعی چی پا مال او پا دولت او پا کارخانہ کی دزل سکون و اتمینان نشت دزل سکون اتمینان پا دے کے دے چی بس قبل تمخ کی جمعات کی کینے یا کور پا کٹ کے کینے یا طرف تا کینے او دا قرآن حکیم راوالی او دا اللہ تلاوت کے دا اللہ ذکر دے تلاوت کو دا اللہ لوے ذکر دے یا کدا اللہ ندر دیدار نشے کولے تسبید راواقشتے او لا الہ الا اللہ سمر اخوان کی لا الہ الا اللہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوة الا باللہ اسم نیوے اللہ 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 اخبر رب یادو. اللہ فرمائی چھے ما سوگزان لے یادی کنا نوی زیزان لالتا یادو زیم یادو او چھے سوگ میں پڑھا لکی یادی گن خلق ناسی اللہ یادی دا اللہ ذکر کی نو زید دا دغ انسانانو نا پا غور ڈلک یادوم چی دا اللہ فرشتی دی
او چې څوک ما ته یو لیش را نږدې کېږي زه به ته یو ګز ور نږدې کېږم، او چې څوک را ته یو ګز را نږدې کېږي زه به ته دوه ګزه ور نږدې کېږم، او چې څوک ما له پیاده را روانی وي زه به له په منډه ورځم. الله فرمایي داسې مطلب نه دی چې ګنې الله تعالی منډې وایي، نه، دا د الله تعالی د رحمت او انسان ته هغه خوشحالي او رضا او سکون څه وایي. زه الله ته ځان لږ ور نږدې کوم، په دې زړه کې دا سوچ دی چې مانا الله خوشحاله شي، نو الله چې ستا په زړه کې څومره خوشحالي ده د هغې نه زیات به درنه رب العالمین خوشحاله شي. وروڼو الله یادوي، په ژبه هر وخت الله یادوي. دا د دنیا دا فالتو ګپې شپې او خبرې پرېږدی، اجرو کې به ناست یې، د کندې په غاړه به ناست یې، د پټي په پوله به ناست یې، په خپل بیټک کې به ناست یې، او څوک د یو غیبت او څوک د بل غیبت. قسم دی چې دا به د قیامت پر ورځ وبالي وبال، بیا به خپه د قیامت پر ورځ. یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا وسبحوه بکرة واسیلا. اے د ایمان خاوندانو، الله یاد کې خو لږ نه ډیر زیات یاد کې. اذکروا الله ذکرا کثیرا ډیر زیات، وسبحوه بکرة واسیلا، او سحر ما حمد الله تسبیحات وای، سبحان الله سبحان الله سارم وای، ما جگرم وای، ما خامم وای، ما سخوتنم وای. دا د الله د کتاب دی، نه د قرآن حکیم کې رب العالمین فرمایي. بلال، صہیب او سلمان دې خلقو د الله ذکر وکړو، دغه کلمې په دا زړه کې کېنوله، نو رب العالمین ته کومې استې جوړې کړې. بلال حبشي و، اوس موږ واسه وایو حضرت بلال رضی الله عنه. صہیب رومی رضی الله تعالی عنه. سلمان پردی غلامو، سلمان فارسی، سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه. غلامانو، مریانو، غریبانانو، مسافر، بے وطنو، خو چې د الله دا نوم او کلمې په دا زړه کې کېنوله، موږ هم ورته دعاګانې کوو، صفت یې کوو، او قرآن حکیم کې هم الله صفت کوي رضی الله عنهم و رضوا عنه، چې الله د دوی نه خوشحاله دی، دوی د الله نه خوشحاله دی. او د مکې لوی لوی سرداران، ابو لهب څوک دی؟ د پیغمبر علیه السلام سکتر دی. ابو طالب څوک دی؟ د نبی علیه السلام تره دی تره، او پیغمبر علیه السلام یې ماشوم لوی کړی دی، او دونه خدمت یې د نبی علیه السلام کړی دی چې زه درته نشم ویلی. دغه ابو لهب کافر مړ شو، د پیغمبر علیه السلام تره دی، او دونه خوشرنګه ابو لهب د لمبې خاوند دی، مخ به چمک کو پلق به و، د نبوت د خاندان سړی و، خو چې کلمې نصیب نشوه د لا اله الا الله، نو جهنم کې پروت دی. نبی علیه السلام فرمایي په بخاری شریف کې یو حدیث راځي، ابو لهب به جهنم کې پروت دی. چا په خوب کې ولیده؟ وی ابو لهب الله د سره څه وکړل؟ وی جهنم کې پروت یم، خو یو کار یې کړی و، چې کوم وخت کې نبی علیه السلام پیدا شو که نه دنیا کې، د دې یو وینځه وه صویبه، هغه وله راغله، ورته وی وی سرداره، ستا د هغه مړ ورور عبدالله زوی پیدا شو. نو دی خوشحاله شو د نبی علیه السلام په پیدایش باندې، هغه وینځه یې ازاده کړه، وی زه په دې خوش خبره کې مې ازاده کړې. نبی علیه السلام فرمایي چې په کوم وخت زما په پیدایش د خوشحالي وکړه او هغه وینځه یې ازاده کړه، نو چې دغه ټیم کلم راځي، نو په قیامت کې دننه، په جهنم کې دننه، الله تعالی ولا په دا ګوته کې لږ پی پیدا کوي، هغه اوروي، هغه لږ وخت راځي. ولې؟ ځکه چې دغه ټیم د نبی علیه السلام مبارک په پیدایش خوشحالي کړې، او نور د جهنم په هغه ویخ کې پروت دی، غرغانډې به بلیږي. ابو طالب د نبی علیه السلام مبارک تره دی، ښه چې تره دی د مبارک نبی صلی الله علیه وسلم، او د نبی علیه السلام یې داسې خدمت وکړو چې د مکې کافر یو ځل راغلل نبی علیه السلام ته، وی داسې وکړه چې دا ارواره دې منې که دې پیسې غواړي
دخلی نه دیو باسی چې څومره پیسې یې پکاري مونږ ورکو. که د ده چې د جینۍ خوښی نو په کوم کور کې چې یې خوښی ګوته دې پکې دې ورکو. که بادشاهی یې خوښی مونږ یې د مکې بادشاه کو. خو دې دې مهرباني وکړي دا خپل دین او دا شی دې پرېږدي، زمونږ د خدایانو بدرد دې نه وای. ابو طالب نبی علیه السلام راغوښت، دا ټول سرداران د مکې ورسره ناست وو. پیروارو یو نصیحت ته درکوم، بس دې نور د دې قوم طاقت تم نشي لرلی، عزم نشم لرلی. قوم دې ماله په جرګه راغلی دی او ټول مشران ملکانان د راغلی د قوم، او نور خپه کېږي. که ستا جینۍ خوښی ګوته پرېږده، که مال دې خوښی د خولې نه وباسه، که بادشاهی دې خوښی د دې ټولې مکې د دې بادشاه کوي. او تا د دې خپل دین نه منې کوي هم نه، د خپل دین دې چلوه خو ردي د خدایانو بد مه وایه. چې دا نبی علیه السلام مبارک واورېدل که نه، ورته وایي کاکا جی خیر دی، تا نه نه خفه کېږم، که ته مجبور یې د دې قوم نه نو خیر دی، بس ته زما مرسته پرېږده، زه پېښه زما الله پوه شي تا نه په عذابوم. او زما دې قسم په اللهی که نه، زه دا کلمه او دا ایمان او دا دین د ښځې دپاره او د بادشاهۍ او د دولت دپاره نه کوم. که دې یو لاس کې راته دا ځمکه کېږدي که نه، او په دا بل لاس کې راته دا اسمانونه کېږدي، هم بره دې کلمې نه به ونړم. او تمه تا نه نه خفه کېږم، خیر دی کاکا جی که ته د قوم نه مجبور یې. نو نبی علیه السلام مبارک سترو کې اوښکې روانه شوې چې بس کاکا هم رانه جوړ بس بیل شو او روان شو. نو د ابو طالب ورته آواز ورکړ، وایي وروره دې خوا راشه، تا نږدې شه، وایي ته څه وایې چې زه به ستا ملګرتیا پرېږدم، ستا دین جدا او زما دین جدا، او زه خپل دین دې چلوه، او د چا پلار کې که زوري تا ته دې غږ وکړي زه به دې ملګری یم. دومره د رسول الله مبارک سره مینه محبت، خو سپیره و سپیره په قسمت کې ایمان نو، چې کوم وخت مړ کېده نه ابو جهل هم ورته ناست دی، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم ورله راغی، عبدالله ابن ابی امیه دغه وخت کې لا کافر و هغه هم ورته ناست دی. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي، ای کاکا جی دا کلمه ووایه، ووایه دا کلمه، اخر وخت دې دی. که بل څوک دې وخت کې ویک ممکن ده د هغه نه قبول هم نه شي، او که تا دې وخت کې ووی که نه، نو زه به الله سره بیا ستا دپاره باقي جګړې کوم، زه پېښه او زما الله پېښه، او دا کلمه ووایه ګورې مه کوه. او که دا کلمه دې ونه وي کاکا جی، قسم دې که دې بچ کم ګورې، د الله د عذاب نه نشم بچ کولی، دا کلمه ووایه کاکا جی. هلته ورته ابو جهل څه وایي، وی اخر وخت کې دا پلار نیکه دین پرېږدی. عبدالله ابن ابي امیه ورته څه وایي، ابو طالبه اخر وخت کې دا پلار نیکه دین پرېږدی، خطا دی نه کې دوکه دی نه کې ګورې. او نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي، کاکا جی ګورې که دا کلمه دې ووی، زه به د الله سره بس باقي باس باسونه به زه کوم، الله سره څوک جنگ جګړه نشي کولی، خو الله سره هغه د مینې محبت چې الله معافی کا دغې نه په دې جګړو تعبیر کوي، حجت به قایم وم، دلیل به قایم وم چې زما تره زما مخکې کلمه ویلې وه، الله وې بخا، او که دې ونه وي ګورې بچ کولی دی نشم. اخر وخت کې ابو طالب د خولې نه د ایمان کلمه ونه وته، وایي د پلار نیکه په دین مرم، د پلار نیکه په دین مرم، کلمه نه وې قبول یې نه کړه، او ساته وختله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پاسېد او په جړا شو، وی هغې پورې به دله بخنه غواړم چې تر څو الله منې کړی نه یم، هغې پورې به دله بخنه غواړم. او خپلې لاړې مبارکې راواغېستې او په ټول وجود یې وله پورې کړې، چې زما دا لاړې در باندې پرتې وي چې الله دله د عذاب در نه کړي، هغې پې پورې کړلې. نو چې ده به یا الله زما تر وبخې بوطالب، خو بې ایمانه لاړ که نه. نو رب العالمین قرآن حکیم کې آیت ورته نازل کو، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. بس پیغمبر یا مسلمان هغه به د کافر دپاره د الله نه بخنه نه غواړي، که پلار کافر مړي، نیکې کافر مړي، رورې کافر مړي،
زوی کافر مړی، خو چې مسلمان نی کافر مړ شي دا وارث بوله بخنه نه غواړي، دا به نه وي چې الله ته وبخي، بخي یې نه الله، بس د تره دپاره به د نوره بخنه نه غواړي. نو نبی علیه السلام فرمایي چونکې زما خدمت یې ډېر کړی دی، ایمان خو یې نصیب نه شو، نو جهنم کې خو به پروت وي، خو زما دغه خدمت د وجې به یې د اور سپلی پخپو وي، نور عذاب به نه وي، د اور سپلی به پخپو وي، او ابه دومره ګرمې وي چې مازغه به یې خوټ کېږي، ابه دونه ګرمې وي. او که زه نه وي زما خدمت یې نه وي کړی، لکان فی الدرک الاسفل من النار، د جهنم لاندې اور کې طبقه کې به پروت و، خو د ما د برکت نه به د اور په یو چپه کې ولاړي، صرف خپو ته به اور رسي، مازغه به یې خوټ کېږي. ولې رڼو کلمې نصیب نه شو؟ ابو جهل، عتبه، شیبه سرداران د مکې وو، ابو لهب، ابو طالب ترونه د نبی علیه السلام وو، خو چې دغه کلمې نصیب نه شو د جهنم خشاک. او بلال، صهیب، سلمان دا فقیران وو، بی سر و سامان، غریبانان، مسکینان، خو چې دا کلمه نصیب شو سرداران ترې نه جوړ شو. شکر دی مونږ له خو الله په زړه کې دا کلمه ښودی ده، مونږ مؤمنان مسلمانان ټول وایه الحمدلله، خو رڼو په ژبه یې هم وایه. فضول خبرې او فضول گپ شپ پرېږدی، هر وخت بس الله یادوی. او دا تسبیح نه ني، دې تسبو کې یو برکت دی، هغې کې دی چا سره چې تسبیح ني الله تیری، خو که ستا په جیب کې تسبیح پرتې وي او اسې د چابیانو پسې هم لاس ورښکته کړو، ګوتې دې ورسره وجنګېدی، الله به درته رایاد شي. دا تسبیح سړي ته الله رایادوي. نو دا ذکر کوی لا اله الا الله. او الله تعالی زمونږ په دواړو جهانو کې د خپل حبیب او د خپل ذات او د خپل حبیب مینه پیدا کړي. آخر وخت کې دې هم الله په خولې دا کریمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. مرزو بازار، ارچن روډ، د بشیر جان دکان، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر، او د الحاج فخری کشمیر محمد امین بابا جی رحمت الله علیه د اصولو کیسټو لپاره زموږ د دکان پته یاد لرئ، بشیر جان کیسټ هاوس، ارچن روډ، عمرزی بازار.